مختصر سوانح د حضرت خواجگان سلطان الاولیاء حجت الاولیاء برهان الاتقیاء تاج الاولیاء شمس الاولیاء عارف کامل مقتداء اہل طریق رہنمائی ارباب حقیقت خواجگان شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ پاکستان داتا خیبر پختونخوا حضرت مولانا سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ پیدائشی ولیو حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ د والد محترم نم سید برہان الدین المعروف غازی شاہ بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ وہ چیپنوس الجامی معنی ہم یادیگی حضرت سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ پترکائی کلی کی چدا ثوابی کی موجود دے پنو سفر 937 ہجری کی د اتوار پرز ماندے پیدا شو چدا د عیسوی کال مطابق 1530 کال و 1 اکتوبر وہ حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ وفات پا اکبرپور شریف کی شوی دا مبارک یا 27 رمضان المبارک یا 13 رجب ماندے پا 1040 کی د پیر پروز ماندے دا عیسوی کال مطابق پا 1631 عیسوی کی پا 15 فروری ماندے وفات شوے دے دا دوی مبارک ٹوٹل عمر 103 سال جوڑی گی دا حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ تقریباً 407 کالا برابری کی چی دنیا نہ پردہ شوے دے حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ مشران ابا و اجداد دا سلطان شہاب الدین غوری مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ پدور کی دا عربستان نا ہندوستان تا راغلیو حضرت خواجہ سید عبدالوہاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ حسنی حسینی سید دے دا مبارک پسوابی علاقہ کے پترکائی کلی کے پیدا شوے دا مبارک چکل پیدا کېدو په هغه علاقه باندې د خان گجو خان خانی او سرداری وا 1300 کلونو داسې په ثوابي علاقه باندې د باران نام و نشان نو په کوم شپه چې حضرت سید عبدالوهاب المعروف اخو الپنجو بابا مبارک رحمت الله تعالی علیہ پیدا کیږي په هغه شپه باندې خان گجو خان خوب ګوري چې خپل باران شروع دی نهرونه ډک شول بوټي صفا شول سارو توبه برابر شوي هر طرف خوشحالي ده چې سحر را بیدار شو واقعي هغه باران شروع ډیر زیات حیران او خوشاله شو خو خوب کې دته یو आवाज شوی چې خان گجو خان ته پته شته چې دا باران در باندې ولو شو ستا په دې علاقه کې یو ماشوم پیدا شو چې دا غنوم دی سید عبدالوهاب دا دغه د برکت الله تعالی باران دا د اخو الپنجو بابا رحمت الله تعالی علیہ پیدایشي کرامت چې د مبارک په برکت الله تعالی د رحمت باران رو په هغه علاقه باندې به یو رسم کېدو چې کوم کور کې به ماشوم پیدا شو نو ځوانان به راجمع شول او د هغه کور مخې به تماشې کول او د کور خلکو نه به نقدیت واغستلو په هغې به څه خواږه روړ حضرت سید برهان الدین المعروف غازی شاہ بابا نوس الجامی رحمت الله تعالی علیہ چې د حضرت اخو الپنجو بابا رحمت الله تعالی علیہ والد محترم د مبارک دغه ځوانان پیول چې تماشې مکوي ځکه چې دا یو د شریعت خلاف عمل دی او څه نقدیت او څه پیسې چې ستاسو په کار دی هغه به درته زه په حواله دغه موقع باندې خان گجو خان هم رو رسیدو د خو الپنجو بابا مبارک رحمت الله تعالی علیہ سلامي د پار چې هغه د خبرې ټولې واورېدې پند و نصیحت واورېدو د حضرت اخو الپنجو بابا رحمت الله علیہ د والد محترم نو خان گجو خان یو اعلان وکړو چې نن نه پس په ثوابي علاقه کې دغه غلط رسم بند وی که چا کر خوشحالی راځي تماشې ورته نکی دا د خپل پنجو بابا رحمت الله تعالی علیہ دویم کرامت چې د دې مبارک د برکته د هغه رسم هغه رسم بند شو چې کوم رسم سو کلونو داسې روانو چې د شریعت خلاف